ब्लॉक क्यों किया? तुमने मुझे मोटी क्यों बोला? ब्लॉक करने से पतली हो गई हो। बड़ी कोड़ी है मेरी निक्की मासी, बल बतोड़ी नासा चोड़ी, अद्धी मिठी अद्धी कोड़ी है। ډاکټر صاحب زه له چته راولوېدلی یم. دا دعا وڅخه. ډاکټره دا خو د چینجو دعا ده. نو که په تا کې چینجي نه و ته به چېرته ولښتې؟ بچیا زر پټ شه، استاد دې را روان دی. لومړی ته پټه شه، ما خو ستا په دروغجن مرګ جواب ته رخصتي کړې وه. داسې ټایپ ویډیوګانې کو تاسو هم جوړول غواړئ نو د ویډیو تر لاسته راسه وګورئ، ویډیو لایک کړئ، چینل زموږ سبسکرایب کړئ او بیا راشئ زموږ د دې ویډیو ډسکرپشن ته. صحیح شو که نه؟ د دې ویډیو ډسکرپشن ته چې زموږ راشئ دا زموږ ډسکرپشن د دې ویډیو دا به ټول د دې ځای نه کاپي کړئ. صحیح شو؟ زه تاسو ګوره تاسو ته د ښودنې دپاره کاپي کوم. دا به ټول لاندې راولئ، د دې ځپسې به دا کاپي کوئ. دې ځپسې زما دغه د ډسکرپشن دی نو دا به دې ځپسې کاپي کوئ. صحیح شو که نه؟ تاسو ته ښکاري دا به د دې ځای نه مونږ کاپي کوو. اوس به سیده راشو چیټ جی پي ټي ته. څه شي ته؟ چیټ جی پي ټي ته به مونږ راشو. مونږ به دا د دې ځای نه لرې کړو. زه تاسو ته ښایم زه ځم چیټ جی پي ټي ته. ګو تاسو چېرته نه وي نو دا د پلی سټور نه په اسانۍ سره ډاونلوډ کولی شئ. دغه به دلته مونږ پیسټ کړو. دا کم ټیکس چې مونږ دغه ځای نه کاپي کړو دا زه دلته پیسټ کوم. دا دی پیسټ کړو. ډایرکټ به په سینډ باندې کلیک وکړو. هېڅ هم پکې نشته، ډایرکټ به سینډ وکړو. زما دا د سینډ وکړو نو دا دی ماتې پرمپټ یې راکړلې چې په ته په کوم باره کې ویډیو جوړول غواړئ نو دې کې تاسو چې هر یو خوښئ تاسو پکې ویډیو جوړول غواړئ. زه دلته راوړم چې زما پکې کوم یو خوښ شو نو په هغې ویډیو جوړم. دلته زما په دې کې کوم یو نه دی خوښ نو دلته اوس زه لیکم مور، لکه نور هم راله راکړه نو دلته یې ما ته د دې نور راکړل. صحیح شو که نه؟ په دې کې د زما د 22 نمبر خوښ دی نو 22 نمبر ما ورته ولیکو. صحیح شو؟ 22 نمبر مې ورته ولیکو. دا دی ما ته پرمپټ راکړو د 22 نمبر. دا به زه ټول د دې ځای نه کاپي کړم. صحیح شو؟ ما کاپي کوم. اوس به راشو پلی سټور ته. کوم ځای ته به راشو؟ پلی سټور ته. دلته به موږ پلی سټور کې ولیکو ګوګل جیمینای یا صرف جیمینای تاسو لیکلی شئ. صحیح شو که نه؟ ما جیمینای ولیکو. دا دی ګوګل جیمینای ما ترې راواخد. ما انسټال کړی اوس یې زه اپډیټ کوم. صحیح شو که نه؟ تاسو به دا انسټال کړئ د دې ځای نه. صحیح شو؟ ما اپډیټ کو. اوس ما دا دی اوپن کو. اوپن کېدلو نه بعد تاسو ته به داسې پیج اوپن شي. صحیح شو که نه؟ په دې کریټ ویډیو باندې به موږ دلته کلیک وکړو. صحیح شو؟ موږ چې کوم دغه ځای نه کاپي کړی هغه به دلته موږ پیسټ کړو. په سینډ باندې به کلیک وکړو. سمپل. نو تاسو ته به په 1 منټ کې یا په 2 منټو کې خپله ویډیو ډېر په ایزي طریقې سره شو شي. دا دی وی لیکل دی I am generating your video. نو ستاسو ویډیو به دلته جنریټ کېږي. ګوره تاسو ویډیو جنریټ کړله. صحیح شو که نه؟ په دې باندې ما وایس بند کړی دی. تاسو پرې ډېر په اسانۍ سره دا ویډیو دغه کولی شئ جوړولی شئ. اوس بله ویډیو جوړو. بله ویډیو به څنګه جوړم نو بیا به هغه ځای ته راشم. زه لږ بېرته پاس ځم واپس. دلته ما په دې کې خوښ دی. په دې کې تاسو کوم یو خوښ نو زه په زما پکې خوښ دی د 26 نمبر دا د حلوایي والا. صحیح شو که نه؟ دا هم پکې دا وکړم چې دا څنګه راته سازئ. دا دی ما ته پرمپټ راکړو. نو زه د دې ویډیو د دې دا اخري ته ځم او دا د دې ځای نه کاپي کوم. صحیح شو؟ ګورئ دې ځای نه به کاپي کړو. صحیح شو؟ ما کاپي کړو د دې ځای نه. واپس به جیمینای ته راشو. دغه به پیسټ کړو دلته. صحیح شو که نه؟ ما پیسټ کړو او په سمپل په سینډ باندې به کلیک وکړو. نو ستاسو ویډیو ډېر په ایزي طریقې سره جوړیږي. په 1 منټ کې یا په 2 منټو کې ستاسو ویډیو دا دی موږ ته ویډیو جنریټ کړه. ډېر په ایزي طریقې سره دا پروسس کېږي. تاسو کتلی شئ دا د حلوایي والا ویډیو ما ته جنریټ کړه. که ویډیو مو خوښه شوي نو ویډیو لایک کړئ، چینل سبسکرایب کړئ. وسلام.